Oh no! جناب سپیکر هلکان ټول خیرن دی پمن دی Oh no! او جنکی ماشاءالله جناب سپیکر پک سوای مستد لاس منګر زیک بزت کیو در لیزت راولم د د د د سپګن مونږ ته دغه ویل دی مونږ خیرانان ویل دی ته مونږ خیرانان کارو جناب سپیکر دا جنې درو غوی مونږ خیرانان نه یو مونږ ار وړو کی اختر لام بو شکر الحمدلله کله ما خو می داخله لک په واکه کارځه کې مونږ ته عزت کې عزت د لراولم لک صبر وکړه جناب سپیکر کله نه کله پکې غټ اخترم لام بو اے مسلمانانو اے کافرانو